خپله به څو کلن یې؟ 42. 42. ډېر ځوان ښکاري مولوي صاحب. ګیل خو نه توروي. نه والله ده از ما طرف نه تاختری. من ایدی خود دادم. عروسی یک تا کردین یا 2 تا؟ ما 2 تا کردیم صاحب. ایام شریف، طاعات و عبادات، روزه و نمازتان قبول، عیدتان مبارک باشه. خوش آمدین. روز اول عید است و ما هم آمدیم ساحه پغمان. البته ولسوال پغمان خواستیم غافلگیر بسازیم. جناب صحاب صاحب و همچنان حنفی صاحب منتظرشان هستیم. تازه نماز عید خلاص کردن. ما منتظر هستیم که بخیر بیان همراهشان صحبت‌هایشان را داشته باشیم، تبریکی عید برشان بتیم و همچنان ببینیم که آیا امروز اینا قصابی میکنن یا نه. و کسایی که البته امروز قربانی داشتن، قربانیتان قبول درگاه حق باشه. کسایی که توانش نداشتن، خدا بته ان شاء الله سالهای بعد حتما باز بخیر قربانی بکنین. ما هم دعوت میشیم بخیر، اگر شد یگان چیزی بر ما هم برسه. بر صورت ما منتظر خود والی صاحب هستیم که البته ولسوال صاحب هستیم که اونا بیاین عید برشان تبریکی بتیم همراه تعداد مجاهدینشان. ببینیم در روز اول عید تصمیم دارن کجا برن، آیا بازم میرن دفتر و یا هم میرن خانه بعض دوستا و رفیقا و بعض کسایی که میشناسه اونجا میرن. ناگفتن هم ما همراه مجاهدینم که همراه خود ولسوال صاحب هستن صحبتای می داشته باشیم. اگه شد در روز عید است یگان چی میگنش ایدی میدی هم ازشون بگیریم دیگه. تنها من نیستم، ماشاءالله تیم است که دمی جمع هستن. اگه من ایدی بگیرم بر از اینا میدی از یا سرما میگرده. پس بهتر از شما تا پایان همراه ما باشین، بیننده باشین. منتظر ولسوال صاحب هستیم که بخیر خدا برسانه. ما دیگه تو منتظر باشین که ولسوال صاحب خلاص شود بیا همین طرف که صحبتایش داشته باشیم. مسجد ماشاءالله بسیار بیروبار از دیگه. ولسوال صاحب از کسایی است که آخر مبرایه. ناگفتن همانم در شروع کم پیشتر نماز خواندیم، خداوند قبول بکنه. ولسوال صاحب خودش تبلیغ میکرد، بسیار یک تبلیغ مقبول هم میکرد. چقدر منتظر باشیم به ولسوال صاحب بالاخره. البته مسجد 2 منزل است، به او خاطر منزل پایین آمده، منزل بالا دیگه که جایی که خود ولسوال صاحب و همچنان مولوی صاحب خطبه میخوانده و جماعت در منزل دوم هستن. تا منزل اول فرصت شود تا اونا پایین شوند بیروبار هست. اون تعداد کسایی که تازه پایین شده روان هستن.
ولسوال صاحب رسان خوده بالاخره. باش که اگه بیاری میشینه میشه که ما استاد شو قصگکای داشته باشه خوب میشه. ولسوال صاحب بین ولسوال صاحب اینجا ایام شریف عیدتون مبارک. بین این طرف ولسوال صاحب ما منتظر خودت بودیم که بخیر خلاص شوین. اینجا بین استاد شاین پیش شما. عیدتون مبارک. طاعت عبادات بخیر هستین. ماشاءالله چقدر مقبول تبلیغ کردین ولسوال صاحب. یک معرفی هم بکنین تلویزیون در خدمتتان است. خود معرفی کنیم. یک معرفی از شما داشته باشیم. پښتو راته ووایه. زه صاحب نومیږم او د پغمان ولسوالۍ مسؤل یم. اختر د مبارک شه. الله دې خوشحاله کړه. الله دې ماشاءالله ډېر ښه تبلیغ دی وکړ مولوي صاحب. بس چې څه مو زده و بندګي علاج مو وکړو او ذمهواري ده د مسلمانانو ټولو او بیا خصوصا د علماو. نو موږ باندې د علماو نوم پورې ده. اگر که علم ونشته خو دا د هر عالم او بیا د هر مسلمان وجیبه ده چې څه شی زده وي او د مسلمان پر ضرر کم شی وي هغې نه یې منع کړي او مسلمان ته څه شی فایده وي هغه ورته ووایي. نو دا خبرې وي چې په دې معاشره کې ډېرې خپرې دي خو زموږ د افغانانو په معاشره کې دا ډېرې نقصاني دي خو اخروي. خو خوندور و ډېر تبلیغ دی خوندور و. نو آخرت کې چې کوم شی موږ ته نقصان رسوي هغې نه موږ دا ورونه منع کوو. ځکه الله پاک وایي چې قو انفسکم و اهلیکم ناره. الله وایي چې قو تاسو ځان بچ کئ محفوظ کئ انفسکم خپل ځانونه او اهلیکم د خپل اهل هم بچ کئ نارن د اور نه. نو دا د موږ اهل ده. دا چې څومره خلک دلته اوسیږي همداسې د والي صاحب د ولسوالیو کې د ولایت مربوط اوسیږي د اهل ده. د امیرالمؤمنین بیا دا ټول خلک اهل ده چې څونه افغانستان کې اوسیږي. نو اهل خپل باید بچ کړي د عذاب نه. نو چې څوک شریعت خلاف وي دا خلک بیا په آخرت کې په کړاو کې په تکلیف کې الله پاک ته ملامت وي پیغمبر علیه السلام ته ملامت وي. نو موږ نه غواړو چې داسې مسلمانان وي چې هغه بیا آخرت کې په ستونزو کې الله دې ژوندی لره. الله دې تاسو ته اجر درکړي. مولوي صاحب موږ خو څه ورته فارسي کې موږ متل لرو میمان ناخواسته است ناخواسته میلمه یو. تاسو کله راغلي وو پغمان ته مولوي صاحب حنفي سره مو غږېدلی چې راشو اختر ته نو تاسو سره وګرځو. نه پوهېږم چې قرباني کوې که نه کوم قسم مثال یې وزه دی څه رقم دی الله دې موږ خوشحاله هم شریک یو که نه. ولې نه ولې نه موږ میلمانه یاستئ موږ ورونه یې موږ به خدمت کې یو انشاءالله العزیز چې څومره وس ته موږ رسېږي هغونه به موږ د تاسې عزت کوو ځکه چې دغه د میلمه پالنه دا هم د موږ د دین یوه څانګه ده بلکې دا د ابراهیم علیه السلام نه موږ ته داسې راپاتې ده چې ابراهیم علیه السلام خو د موږ د پیغمبرانو کې نیکه مو او د هغه په ملت یو موږ. نو هغه د میلمه ډېر شوقي وو او د میلمه یې ډېر عزت کوو. آریانا ټلویزیون په خدمت کې دی. ټول وطنوال ته ګوري نور یو اختر مبارکي ټولو کسان چې مثلا په ښار کې دي او دلته دي او ستا غږ اوري کولی شي ورته چې دا کوم راغلي ورونه دي دوی ته مبارکي وایم. الله پاک دې دوی دا ستړیاوې قبولې کړي. کوم ورونه چې دلته نشته او د موږ غږ اوري او کوم ورونه موږ سره په دې دیني امورو کې شرکت لري موږ اسلامي ورونه دي ټول په دې اسلام باندې دردیږو چې خرابېږو. ټولو ته د اختر مبارکي وایم او خصوصا د افغانستان د ملت ډېرو کړې ده او چې چا هر قسمه تکلیف تیر کړی هر قسمه قرباني ورکړې ده د ټولو قربانیو د مقبولیت درجه د الله ذوالجلال نه ورته غواړم چې الله پاک ورته قبول کړي او الله پاک دې مزید توفیق مو ورکړي چې داسې خدمت وکړي آینده. البته ناگفته نمانم همراه مولوی صاحب من یک چند وقت پیش آمده بودم میخواستم صاحب صاحب ببینم نتونستمش دیدم اما حنفی صاحب مولوی صاحب حنفی البته خود مولوی صاحب فکر کنم مولوی صاحب تاسو اصلی د سروبی هستی. سروبی د اوزبین یو. اوزبین سروبی کې بیا د اوزبین تلایم اوزبین ته تلایم و مولوی صاحب که پهلوی مسعود از حنفی صاحب از خود پغمان است. مولوی صاحب اختر مبارک شه. تاسو مبارک وي. نه پوهېږم چې موږ خو راغلي او د تش لاسونه اختري څه ورته وایي عید مبارکي موږ ورته اختري لرو او که نه؟ ولې به نه لرئ؟ تاسو ته
دا به چې مسؤلیت تا اخلي که د خپله ولسوال صاحب اخلي بس پاره او چې تاسې خوشحاله یاستئ موږ آماده یو د موږ میلمانه یاست هر کله راشئ خدای مو هر دا وخت خو د قرباني مال خو بیله دې خورو هغه خدای بغیر د قرباني نه چې څه غواړئ بس انشاءالله د موږ په وس کې وي په خدمت کې یاستو تاسې ټولو ملګرو هم د تاسو د تاسې له راتګ نه ډېره مننه خدای مو هر کله راوله مهرباني کامرا ستاسو په خدمت کې دی مولوي صاحب وطنوالو ته اختر مبارکي وایي د موږ له طرفه ټولو وطنوالو ته ټولو مشرانو ته د امارت مشرتابه نه نیولې او ټولو مسؤلینو خصوصا هغه مجاهدین چې دا 2 ورځې د وطنوالو په خدمت کې دي ټولو ته د لوی اختر مبارکي وایم او د تاسې له راتګ هم ډېره مننه کوم هر کله راشئ خدای مو هر وخت راوله مننه ډېره زیاته مولوي صاحب فکر کوم ته چې دا زوی دی دی که څه رقم ښه د دې خوا راشه ډېرې خوا دې خوا راشه نفیس صاحب ستا زوی دی سلام علیکم جوړې اختر دې مبارک شه جوړ خو یې جوړ نوم دې راته ووایه یوسف چې یوسف یوسف ولې داسې کمجورته یې نه یم نه یې نه ښه مکتب ته ځې څوم نه. صنف کې نه ولې نه ځې نه میکی مدرسې ته ځې مدرسې ته هم نه ځې مکتب ته هم نه ځې سم به تنبل یې ښه ښه مولوي صاحب اوس موږ به چېرې ځو چېرې د خیر تصمیم لرو بس ولسوالۍ ته به لاړ شو بس هلته موږ سره به ولسوالۍ ته به لاړ شو پس د دې نه بیا کوم ځای تصمیم لرئ څه ملګرو دوستانو کره هو نو بیا ښار ته ځو نو هلته بیا ما والد صاحب ده ښه ورونه بیا د پیسبس کې بیا هلته البته همراه مولوی صاحب صحاب صاحب البته و همچنان حنفی صاحب تصمیم داریم که بریم یک دفعه ولسوالی همراه تعداد مجاهدینی که در اونجا است عید مبارکی میکنه من نمیفهم مولوی صاحب منگا بس تصمیم درلوده چه مجاهدین سره لک دست چپگکان مرتبه چه لاس چپگکان میگی به یوازې زه تازه آماده یم راځئ تخفل آماده ولسوال صاحب خودش آماده است که همراه دست چپگکان کنه بر صورت من میفهم آدم عاجز است و من قدر زور ندارم یک زور آزمایشی میکنیم بیننده باشین میریم طرف ولسوالی میریم ما آمدیم همراه مولوی صاحب صحاب و همچنان حنفی صاحب تعداد مجاهدینی که همینجا دیگه در مهمانخانه ششتن ایدی آمدیم البته پیش از اینکه ما بیایم اینجا بشینیم و برنامه رو شروع بکنیم همین گل حنفی صاحب بر من تحفه داده فکر میکنم موضوع ایدی خلاص شد خود همین گل برای تحفه دادیم همین ایدی تاسمون رقم نشو مولوی صاحب ایدی را گرفتاری هستیم و ماندنی نیستیم دیگه این اینجا میوه اید میوه خشک است چای هست قصای خودمانی خود صاحب صاحب هم می داشته باشیم به هم استره مشه مولوی صاحب خپله خوشحاله اوسې الله دې خوشحاله کړه مولوی صاحب از ازبین است ازبین سروبی جایی که ما یک چند وقتهای پیش رفته بودم واقعا یک طبیعت بسیار خوب داره و حالا میگه که من را اگه از زود اطلاع بدین که من باید برم خود ازبین برسانم پیش والد صاحبش میره رسیده سبز میخواه بره خیر مولوی صاحب در اتوه چه در سو مختر ده چه افغانستان که مثلا دست منز ملګرو سره افغانستان کې خو دا ډېر اخترونه دي خو داسې مثلا اختر څو کاله کېږي چې مثلا په افغانستان کې داسې ملګرو سره په حرامه کښېنې مخکې مثلا مجاهدین اکثر کورونو کې نه وو که نه دا اول اختر ده اول اختر ده ښه ښه نو بل اخترو کې بیا غرونو کې وو کورونو کې غرونو کې وو یا به کورونو ته تلو خو چې شرعي نظام هم و او امن هم و او ملګري هم و داسې اختر دا اولنی دی نه ښه څو کاله کېږي چې مجاهدینو سره یې مولوي صاحب تقریبا 22 کاله به کېږي 22 کاله خپله به څو کاله نه 22 ډېر ځوان ښکاري مولوي صاحب ګیرې خو نه توروي لکه چې ډېر ځوان ښکاري داسې 22 کلن غوندې نه ښکاري چې مثلا درته وایم چې 12 اوس ما چې 28 کلن یم از ما اکثره دا ګیرې چې د سپینه شوی ډېر ښه سړی چې ما ته دې ویلې ځوان ښکاري دا اوس دا تا په ښه توب دلالت کوي مسلمان سړی سړي زړه خوشحاله که نه اوس چې موږ داسې څوک وایي چې نه د زړه خوشحالېدو لپاره نه دا رښتیا درته وایم ښه بیخي ښه سړی
42 ساله است مولوی صاحب، ولی فهمیده نمیشه که 42 ساله باشه. په د 22 کالو کې بیا افغانستان کې وی که بهر هم تللی وي؟ مخکې افغانستان کې و، بیا زه بندي شوم، هغې نه پس بیا لاړم پاکستان ته. مثلا څو کاله بندي وي؟ تقریبا 15 کاله به و. 15 کاله هم د افغانستان کې؟ په چرخي کې. په چرخي کې. ښه، مخکې له دوی چې مثلا په چرخي باندې په افغانستان کې وي که بهر وي؟ افغانستان کې. افغانستان اوس بین کې مې کور و، هلته مې زندګي و، هلته اوسېدو. حرفای مولوی صاحب زیاد شیرین است. همون موضوع دست چپککان را گفتم، دیتا تاست چه وی مولوی صاحب نپیگم؟ چپه و راسته. لاس چپه کول. لاس چپه کول. بس دا غونډه مکمله پښتو ده چې لاس چپه کول. نور نوم نه لري. همون لاس چپه کول. ته په مولوی صاحب ته خو مثلا 2 کلنې را سره کولی شي چې بیا بیخي سرپونه کې په تا خو مې زړه داسې جم ده که نه چې ته پولاد هم وګرځې تا ته بیخي پولاد چې دا داسې وویل کمزور یې بدن نه نه داسې دونه چې ډنګر یم داسې بیا نه ښکارم چې کمزور یم. ټول پولاد هم سې که نه پولاد. خب مولوی صاحب حنفی بسیار زیاد تشکر به خاطر از اینکه بر ما وقت دادی. همراه مولوی صاحب ششتیم صحبت ها داشتیم. خودت از پغمان هستی؟ بله ما از پغمان هستم. از این خودت پغمان؟ نه پایین یک قریه از خالداری میگوش. خالداری؟ از قریه خالداری مربوط ولسوالی پغمان. خب خودت نسبت به دیگه مجاهدین تو سفیدتر معلوم میشی. چند سال از خودت مجاهدین هستی؟ شاید این از دوران اول باشی. ما از دوران شوروی مجاهد هستیم و طالبان مجاهد هستیم. تا میارم هستی. چه رقم از وضعیت فعلا؟ چی معنی مثلا وضعیت فعلی امنیتی چه رقم؟ الحمدلله بالکل. خب معمولا ابی صبحم که آمدم پرسان کردم گفتن که رفته بعضی جاها را تنظیم میکنه به خاطر چک پوینت ها اینا را مسئولیت گرفته. الحمدلله بعضی حوادث جنایی خب طبعا در کل دنیا میشه، امریکا میشه. نگاه اتو مسائل که مثلا اثر مخالفین کو دا مقدام شوه عملا اقدام مسلحانه بکنه قطعا اید ولسوالی ما بسیار که فتح آمده بود از او بسیار کم پیدا شده باشه. اگر بگوییم که 100% در پغمان امنیت است، امنیت است الحمدلله. بعضی مسائل دوزی و مسائل جنایی خود طبعا در هر ملک میشه، بسیار ملکای پیشرفته هم میشه. دیگه در ولسوالی ما بسیار امنیت است الحمدلله. شکر. یک گپ دیگه ناگفته نمانم باش به پشتو بگویم که دیگه مجاهدین هم باید بفهمن. مخکې چې مونږه کوم ځای ته تلو، مثلا لرې ځای ته د خپل کور نه یا ولایت ته تلو، مونږ ته ویلي چې مثلا هغه ځای کې طالبان دی، تاسو چې هلته ځئ باید لږ ګیره مو پرېږدئ، کالي باید لږ منظم سپینه کالي واغوندئ یا خولۍ په سر کوئ چې لږ په سره مجاهدین تاسو سره کار ونه لري. او دلته پغمان ته چې کله کله راتلو د باره ځای تر یو ځای پورې چې دی مثلا امنیتي ځواکونه مخکې امنیتي ځواکونه وو، بیا هغې نه بره چاته اجازه نه ورکوله چې مثلا لاړ نه شئ هلته طالبان دی، تاسو ته مشکل جوړېږي داسې دی. اوس خو داسې خبرې نه دي انشاءالله تر اخره پورې ځي. اوس چې دا پاس دره درته ښکاري مخامخ د پغمان غرونه انشاءالله تنها دې غرو باندې مزل وکړئ هم پرې اورېدلی شئ. او غلو غدو کوي نور د سیاسي اړخونو نه هېڅ شی نشته چې تاسو باندې حتی غلم نشته. ځکه داسې اوس دا د ادارې خوله کې د موږ مجاهدین له ټانک سره به ولاړ وي. پغمان خو یو سیاحتي ولسوالۍ ده، له نورو ولسوالیو نه دلته امارت هم امنیت ته ډېر متوجه ده. اوس د قرغې له بند نه چې راواخله بیا دې دره کې خاص موږ قطاع د مجاهدینو دي. حتی پرون د کابل د قمندانۍ خپله مشران قمندانان دلته راغلي وو د امنیت لپاره، دلته موږ سره جلسه درلودله، مجلس هم وکړ. نو دې درې ته هم بیل کسان موظف دي او د قرغې بند لپاره بیل کسان دي. ټول ځای کې چک پوینټونه دي او امنیتي مجاهدین ولاړ دي. څه مشکل خو څه مشکل نشته. که تاسې کولی شئ چې نن بېغم آزاد لاړ شئ دره کې چکر ووهئ او انشاءالله که د خدای رضا حتما ځو. مولوي صاحب یو بله پوښتنه، یو ورځ زه راغلم د غلر نه تېرېدم، نه پوهېږم د اکثر مجاهدین د دروازې په خوله کې چک پوینټ و د سالناو کې و، نه پوهېږم یا په اختر کې و. بیا په لاره کې اکثر موټرونو کې چې ښځینه و بره نه پرېښوده، اجازه نه و. اکثر مثلا په موټر کې یا داسې ځوانانو چې ګیره یې خیرولی و هغې ته اجازه نه ورکوله. داسې محدودیتونه مثلا اوس هم ده؟ نه
داسې چې دلته ورځې تعین شوي چې د ښځینه په دا ورځ ځي او نارینه په دا ورځ ځي. نو که د نارینهو په ورځ ښځینه ځي بیا نه پرېږدي، هغوی ته اجازه نه ده. نشته. که د ښځینهو په نوبت کې نارینه ځي بیا هغوی ته اجازه نشته. دا ولې چې خلط ونه سي، د چا په حریم باندې او د چا په ناموس باندې تجاوز ونه سي. اوس غواړي سیاحت ته ښځې راغلي دي او ګرځي، نو باید دلته نارینه نه وي. بیا پغمان خو داسې خاص ورځ نه لري، د خبره خو ټول تفریحي ځای دی. مثلا هره ورځ نفر راځي وځي، یعنې مثلا تاسو یو ورځ نارینه دی بلې ورځ ښځینه، همداسې جفت و طاق غوندې دی. داسې ورځې ورته مشخصې کړي دي. او لکه د دې خو خپل دا ښاروال وي یا موږ امر بالمعروف والا د دوی وظیفه ده، دوی څه ترتیب داسې جوړ کړی ده. ځایونه یې غالبا څه ورته جدا کړي دي چې په دغه ساحه کې به ښځې او دغه کې به نارینه وي. هلته بره هلته بره ځکه تفریحي ځای ډېر ده، بیخي پراخ ځای ده. بیا منځ کې دیوال دی، یو غټه ساحه ده، هلته نارینه دي، که دې خوا نارینه دې خوا زنانه، دا څه چل ده. داسې څه پروګرام کې لکه د دوی د تأمین دپاره، د دوی د امن دپاره یو او دا بله پوښتنه مې چې وکړو، مثلا اکثر ځوانان ګیره خپل خرېږي که نه، مجاهدینو اجازه نه ورکړی یو ورځ ورته چې مثلا ګیره ولې وایله بېرته دا نشته. نه نه ګیره خیرلو والا که په ګیره مسله وای په کار اوس ته مال د ځوړند کړی وای، ګیره د نشته. بېغامه کښېنه، هېڅ خبره نشته. کمرې په مخ کې دی ویلی ګوره مولوي صاحب، نه هېڅ هم درته نه وایم او کمره ده کش نه تا ته څه وایم نه. ګوره نور ملګري دي یا منګرونه دي، د ګیرو دي خپل شخصي یو جرم ده، یو ګناه ده. البته پې خفه کېږو چې په ورځ د محشر دوی بیا سنت د پیغمبر دی چې باید خوشي کوي. نور د موږ له طرف نه څه نشته چې تاسو باندې موږ په زوره ګیرې پرېږدو. البته یو توصیه او امر بالمعروف د ضروري په فضا کې درته خبره کوو چې دا تاسو ته ښه ده. مولوی صاحب در جریان که تبلیغ میکرد ما همونجا شیشته بودیم، روی همین موضوع ریش و موی بحث بود دیگه، اما تبلیغ روی ازو بود. همکار ما بخشی عزیز گفت این مولوی صاحب سکو ما را فراموش نکرده، از من هم کار بکنه چه بخشی تا چه تبلیغ کول هغه څوک چې وختان مثلا بل رقم جوړی ده. بخشی صاحب یو ځل غږ و چې دغه زمونږ نوم واخیسته پکې. او کنه دوی مې یاد کړه، را باندې ګران دي. ښه مولوي صاحب، د دې ځای نه کوم ځای چې تصمیم لرو چې لاړ سو، کوم چیرې موږ خو ستاسو میلمه یو او ته خپله پوهېږي چې زه والد صاحب کره ځم که نه هلته، نو زیات وخت به نه نیسو. یو کور ته به ځو، مثلا ملګري دی که کوم د شهداو هغه دی کورنۍ دی که هلته ځئ یو ځای به ځو، نو بیا تاسو ته اجازه دی حنفي صاحب سره به ځو بیا قرباني کوو. صحیح ده. دلته خو دغه کورونه ماته نه دي معلوم، زه چې ځم بیا کوم کور ته بیا ښار کې ده هغې ته ورځم او بیا هغې ځای نه ځم چې دلته کوم کورونه دي او حنفي صاحب ته معلوم وي او نږدې وي حنفی صاحب سره بیا. خب شما خود دیدینش دیگه در همین نزدیکا هست؟ مربوطی ولسوالی است. حالا گمش که ما خواهی گلم محکم گرفتیم در پیش خودم. عزیز بگم حنفی صاحب این ایدیم است یا ایدی دیگه چیز است؟ از گل که ایدی خوب دیگه است. خوی ایره خدا باغ مام زیاد است. این گل پغمان است. این حال ایدی میتونی یا نه؟ ایدی خوب پیش رویت مانگی است. در خانه هر چه کار داری بخیر ببر بخیر دل جمع از یک از زودترش برنیم. تو را مایی چه ایدی میتونی تو دوجه بچه باز. خود نی خوی رقم نمیشه دیگه. یه حالت یه رقمی سایان نشد. مولوی صاحب څنګه کیږي زمونږ د اختر مبارکي؟ جمعات کې مې ټولو ته اختر مبارکي وویله، ته چېرته وې؟ خیر اوسې. موږ دوه قسم اختر مبارکي لرو، یو چې په ژبه وایې یو چې لږ لاس وښوروې که نه داسې هغه لاس راکړه په خیر اختر دې مبارک. داسې یم دا خو ماته زده و. والا من فکر میکنم بارگزای ما لغمانی سکم رنتر باشه مولوی صاحب از ذکر چالاکتر برامون. در زمان هم کار چه ده بارگزای در دیر زن مثل چالاک آقا ده اپا این مولوی صاحب اختری خو باید منگ ترا که دست خود خوشی کونه ته ما پوی که پښتو کې اختری څه من اختر مبارکي ووایو چای درته درکړو. چی میگن اموده؟ در جیب که دست میزنن تو پیسه میکشن؟ مولوی صاحب برش گفت پیسې ورکول دست جیب که پیسه هغې ته دوه خبرې دي، یو د چا په چا قرض وي پیسې مې راکړه دا واخله ودرېږه که نه، یو څوک چا سره احسان کوي صدقه کوي چې په ما صدقه وکړه
بیا پیسې ورکوي. اوس ته په ما صدقه وکړه مولوي صاحب. آفرین داسې ووایه. اوس ته اوس قریش یې سادات یې حضرت یم مجددي یم. ښه صحیح ده. او حضرت یم مجددي یم. اوس کېږي که نه؟ بس کېږي. ښه زه به اوس چې زه اختري ورنه کړم بیا دوی ما ته نه راکوي اختري، خو زه باید یوسف ته یوسف جانه چیرې یې؟ ته راشه دلته راشه، هر څه چې لاس کې راغی درته ورکوم بیا. نه والله دا زما طرف نه تا اختري ما ایدی خودت دادم. ما هغه ته اختري ایدیش دادم در جیبم دست زدم. حنفی صاحب باز ایدی خبر حنفی صاحب ستا زوی وکنه یوسف جان نو اوس تا باندې څه ورته زما حق کېږي چې ته باید ما ته اخلي. که مولوي صاحب زوی درته وایي که څوک درته وایي د هغه ته مه کوه. نو د زوی په جای نه نو نه هغه بل څوک نه بل څوک دا نه ټول ما زموندي نه بل څوک نه. بیننده باشین مولوی صاحب. نو دست د لاسونه مې څه ورته وایي؟ زه صرف د یو ټکي کې لږ وروسته کېږم که نه چې د تاسې شان مناسب عیدي د موږ په وس پوره نه ده. هسې به م یاد کړو چېرې عیدي مو ورکړه که نه اوس چې تاسو د شان مناسب داسې عیدي ده په کار ده چې د هر یو ملګري ته ما 1 لک روپۍ ورکړې وای. خو البته موږ دې نه عاجز یو ځکه چې دا نظام هم نوی ده. د موږ د دې ملګرو تقریبا د دې ټولو ملګرو د میاشتې عایشه ټوله 4.5 روپۍ ده. نو چې تاسې خفه نه سئ خالي یادوم هم. مولوی صاحب وایي برگ سبز تحفه درویش. الله دې خوشحاله حساب کنمش؟ این دیگه توفه است اما تو شما وزنش زیاد است. این اینجا میمانم که حنفی صاحب ایدی خود علایده بازدارم. خب ما و مولوی صاحب حنفی و همچنان صحاب صاحب به یکی از خانه های شهدا میریم. باز من مولوی صاحب هم میمانم میره پیش والده صاحبشان حیات هستن. خداوند عمر طولانی نصیبشان بکنه. و بعد از او انشالله میریم امرای حنفی صاحب قربانی هم میکنیم گفتیم. صحیح است؟ پس امرای از اونا میریم. شما هم بیننده باشین. ما امرای مولوی صاحب آمدیم. البته گفتن که قربانی هم میکنیم. خود مولوی صاحب میخواد بعد از خودش قربانی بکنه. دیگه امرای مولوی صاحب آمدیم. تا گوسفند است که تقریبا گفتم شاید یک 8 سیر باشه. گفت 6 سیر میایه. دیگه 13000 افغانی گرفتن. خب مولوی صاحب خپل حلاله او انشالله بلنم. دمی حلال کردن مال دل و گرده میگن نیاز داره نه؟ وای سو د جرأت ډیر اړتیا ده سو حلالای مالونه. نه کم شی چې عبادتي په هغې کې بیا نور جرأت ته ډېر ضرورت نه وي. دا عبادت داسې عبادت چې پیغمبر علیه السلام د حلاله خپله کوله نو دا هر مسلمان چې کوي داسې بې پروایه کولی شي او بې تکلیفه کوی شي. هېڅ تکلیف نه غواړي. اصل خبره دا ده چې کوم څوک کړی نه وي چې نه یې کړي وي هغه داسې وایي چې دا یو سنت دی. یا مرغ باشه دیگه که مرغ بگیره حلال بکنه که دو دلش ورشوه. شاید چې هغلته تکلیف ولري خو قرباني کې نه لري. ځکه دا قرباني یو داسې عبادت ده چې دې کې الله ذوالجلال دې سړي ته د جرأت هم زیات ورکړي شوق هم ډېر ورته ورکوي چې دا موږ یو عبادت ته لکه مونځ سړی کوي نه ډارېږي په شوق یې کوي. ځکه دا یو موږ داسې عبادت ته چې پخوا نه شوی په ډار یې نه کوي. یو بله پوښتنه والد صاحب ته قرباني نیولی که نه؟ او تا خپله بیل والد صاحب بیل؟ ها ماشاءالله. یعنی هم خودش قربانی میکنه هم با والد صاحبش قربانی گرفته. دیگه ما منتظر هستیم که خود مولوی صاحب بخیر را حلال بکنه. که څنګه؟ یو چارک غوښه به موږ ته هم رسیږي. تاسې څونه وړی سي او ونویسي. هیچ میشه این بیچاره را به خدا حلال بکنن. خود دیگه این حلال باید بکنن که به خاطر عید قربان کسایی که گفتم توانایی از این دارن که مال بگیرن حلال بکنن دریغ نبکنن. من میفهمم مولوی صاحب کسایی که تا چه اندازه مثلا در خانه پیسه داشته باشن یا پول نقد داشته باشن که سر از اونا قربانی چپم میشه. 40,000 روپۍ چې ولري بس باید قربانی وکړي. اگه قرضدار باشه چی؟
باید یې نه کوي. قرضدار که باشن همیشه مثلا قرض دومره ده چې دا پیسې د سره څونه پیسې دي دا ته اضافه کېږي بیا دې وکړي، یا د ده په بل چا قرض ده نو بیا دې هم وکړي، د خپل هم پیسې لري که نه. خب یعنی هم قرض داشته باشه، هم قرض سرکس باشه، هم خودش قرض گرفته باشه، سرکس باشه که میتونه قربانی بکنه. پس شما هم بیننده باشین. مولوی صاحب ایره بخیر قربانی میکنه. حنفی صاحب بسیار زیاد تشکر. تو خب امرای ما به زحمت شدی؟ نیت زحمت نیست. منتها ده گل خلاصی نداری. حساب خودت علایده مونده. صحیح. صحیح است ان شاء الله. صحیح. خب از دل ما پر باشه. رقم به دل جمع کنیم باز دیگه مزه میده. بیننده باشین خیر. جگر شما شما پخته میکنیم. خود حق ماست، خود سهم خود ماست. نه غیر از او بسیار گپای دیگه داریم ما. خب مولوی صاحب بخیر قربانیش میکنه. خیر مهربانیش شد. ایره میگیری؟ خب ما البته در جریانه که همراه خود ولسوال صاحب گپایشون داشتیم، قربانی هم ما نمیتونیم البته ویدیو قربانی رو بر شما شریک بسازیم چون بعضا فضای یوتیوب قبول نمیکنه و او خاطر نتونستیم گرفته. در این جریان میمان ولسوال صاحب البته قماندان امنیه پغمان آمده همراه رفیقشون. ما درست هم معرفی نشدم همراهشون، خواستیم که همراه شما شریک بسازم. خود مولوی صاحب خود معرفی کنه. اول خب بازم عیدت مبارک مولوی صاحب. تشکر، عید شما مبارک. طاعت و عبادتتون قبول. قربانی کرده آمدین یا اول خواستین ولسوال صاحب ببینین؟ اول خواستیم که نماز عید در یک از مساجد ساحه پغمان خواندیم البته در ساحه اوریاخیل. بالاخره بعد از شروع کردیم گزمه کردیم ساحه ولسوالی پغمان. پستای موجودی که پستایی که در ساحه پغمان وجود داره از پست‌ها بازدید کردیم. مجاهدینی که در پست‌ها وجود دارن وار امرای از ملاقات کردیم، مبارکی کردیم. بالاخره پس آمدیم برگشتیم به قماندانی. بسیار زیاد کار نیک کردین. قربانی کردین؟ نه خیر تا ولی قربانی نکردیم. خب مولوی صاحب امین نامت هم متاسفانه نفهمیدم. اگر بگویی. نام ما الحاج عبدالمالک فقیر به حیث قماندان امنیه پغمان وظیفه ایفا می‌نمایم. بسیار زیاد خوش شدم. اینا دیگه کلا روز گزمن کردن، گفتی قربانی نکردین؟ نه خیر تا ولی تصمیم دارین؟ ان شاء الله چی بخیر تصمیم داری؟ یک بزغال است تصمیم دارم ان شاء الله قربانی. خانه همینجا هست؟ خانه در شهر است. در شهر است؟ در شهر کابل است. خب کت مجاهدین چی رقم قربانی میکنی یا میبری خانه میری قربانی؟ خانه ان شاء الله میرم خانه اونجا قربانی میکنم. خب بسیار خوب. و رفیقتان هم من نمیفهم این طرفین به نمایندگی کل ما ولسوال صاحب اونجا قربانی کرد. خب خودم خود معرفی کو یک دفعه. اول بازم عید مبارک. ما دمی هفته و داغ که استاد شوی پرسانیار هم فراموش شد میشه، درست پرسانی نکردم. تشکر. مهربانی یک معرفی کنین خود؟ اسم من سید محمد لطیف شریفی تخلص میکنم. آمر امنیت داخلی ولسوالی پغمان است. بسیار زیاد خوب. شریفی صاحب ما مدیر ما هم شریفی نام داره. البته عید تبریکی برش ندادین تا هنوزه؟ عید شما همچنان تبریک باشه. بخیر باشین. نام استیم در تخلص باز دوباره تبریک باشه. دو دفعه تبریکی باشه. خب خودت همراه قماندان صاحب در گزمه بودی یا از راه کدام جای گیرش کردی؟ ما قماندان صاحب در یک مسجد نماز خواندیم صبحی و پلان ما نمی بود که نماز خوانده در یک مسجد و امنیتش گرفته شد و باز بعد از او سر پوستا و سر پارکا و جای گزمه شود که حالات دیده شد که امنیت برقرار است نیست، مجاهدین سر کار خود است یا نیست. به او خاطر ما گزمه خود زدیم و الحمدلله مجاهدین کلگی در چک پوینت ها و در منطقه‌ای که موظف شده بود مصروف چک پوینت و تلاشی و پرسپال بود. بسیار خوب. چه رقم بود وضعیت امروز؟ الحمدلله وضعیت از امروز چی که از شو که مجاهدین در گزمه و در گشت هستند و در مسجدها همچنان مسجدها را کلش از زیر نظر گرفته بودند و تلاشی کردند. دیگه شو هم الحمدلله بخیر گذشت و کسی نتوانست که فایر کنه غیر که یک نفر فایر کرده بود که او را ما دستگیر کردیم، صدایش هم گرفتیم، خودش هم در توقیف آوردیم و الحمدلله شو هم بسیار خوب سپری شد از لحاظ امنیتی و روز هم الحمدلله مسجدها کلش هم پر امنیت و بسیار خوبش سپری شد. بسیار زیاد تشکر. البته ما و قماندان صاحب امنیه شریفی صاحب میمان حنفی صاحب هستیم به خاطری که گفته براتون جگر آماده میکنیم. امیر رقم است نه حنفی صاحب؟ بله. دیگه خودت گفتی بر ما جگر آماده میکنی بچه‌ها. بله. امیر رقم است؟ خلاص میمانشان هستیم، بیننده باشید.
این خانه از مولانا صاحب هدایت الله است. این قریه خلداری است، مربوط ولسوالی پغمان. یا سابقا منډیوال جهاد ما سابقا شهید دادن. باز د امارت دمی طول 20 سال یک بچی از ابوذر نام داشت، امرای ما شهید شد. گذر ابوذر. ولی این خانه از اینا هستن، از پدر ابوذر. خودش هم بندی بود نپل چرخی، 16 سال قید سر از اینا برآمده بود. مولا صاحب عیدت مبارک بازم. عید شما مبارک. طاعت و عباداتتان قبول باشه. شما قبول باشه. منتها همین گولایی دور خورده تا اینجا آمدیم، خدا رساندیم. بسیار خوب کردیم. باش که من یک چیز ناگفتنم مانم، امی ولسوال صاحب از من ترسید. خب دست چپکانه که گفتم گریخت رفت. خوب نه مرا میگفت ایجانه که سر زور هستم، این موضوع دست چپکان شد. مولا صاحب البته ولسوال صاحب رفت دیگه. ما منفی صاحب گرفته آمدیم پیش شما. بسیار خوب کردیم. دیگه خواستیم یک جای احوالتان شویم. مگم ناگفتن ما رو تا این قسمت که آمدیم سرکا بیخی وضعش خراب بود. خوی سرکا دیگه قریه همون سرکای تاول خب خامه و مشکلات هست دیگه. خب خودت بچه که شهید شده بود؟ بله. چند سال پیش؟ تخمینا 1 سال پیش. 1 سال پیش. در کجا؟ در جگدلک سروبی. خب چه رقم شهید شده بود؟ خود تایر درون زد اونجا، او خط بود، خط امارت بود اونجا، طالبا مقابل حکومت. خب نظام قبلی بودن. نظام قبلی. خب عروسی کرده بود؟ نه عروسی نکرده بود. چند سال می آمد؟ تخمینا 22-21 می آمد. 22-21 می آمد. حالا یک سوال شخصی، خود چند سال هستی؟ من تخمینا 49 ساله هستم. 42 ساله هستی؟ 49. بعضی چیزها را من باور نمی کنم. ولسوال صاحب گفت من 42 ساله هستم. صادقانه عمو چیریز میمون من 42 ساله؟ نمیمون. حالا که تو به شکل میگی فکر نکنم خیلی جوان معلوم میشی. جوان خوب برکت جهاد است. نه تمام عمر ما در جهاد و سنگر تیر کردیم. مجاهدین نمیشم تو ان شاء الله است. نه اگر مجاهدین زودتر پیر معلوم میشه، خودت جوانتر معلوم میشی. اونا بسیار تشویشی می باشه که پیرتر معلوم میشه. نه تشویش. شما تشویش نداری. چیزی که رضای خدا باشه و در راه خدا قدم ماندن هیچ تشویش نداره، فقط همش چیز است دیگه، فایده است در آخرت. یک دیگه هم ناگفتن نمونم، دی طبیعتی که تو هستی نبایدم پیر شوی. خب درخت شرشر عوض ها دیگه‌گان میوه‌های بسیار خوبی پیدا میشه. مردم کسایی که به خصوص قسمت‌های دورتر از شهر زندگی میکنن اونا نباید پیر شوند. ایرم را به این عقیده است. تاثیر آب و هوا هم هست. تاثیر آب و هوا هم هست. خب یک سوال شخصی، عروسی یک تا کردین یا 2 تا؟ ما 2 تا کردیم. 2 تا؟ یکیش قبلا وفات کرد، باز دیگه عروسی کردیم. خداوند ببخشش. بازی بچه یک از خانم اولید بود یا از دوم؟ از دوم است. هم میباله خب پیدا نمیشه. بچه هایش چند باز است. یک شوخی در وسط آمد. البته من در جریان نخواستم از ولسوال صاحب پرسان بکنم. گفتم که عروسی کردی؟ گفت که دومش دراز بخیر. حالا امور رقم است. خود بخیر عروسی تصمیم دیگه هم دارین؟ بیا خدا مهربان ساز دیگه تو کار خدا. اگر قسمت بود. خب تا چند ساله بودین عروسی کرده بودین؟ تخمینا 25-26 بودیم. 25 ما 28 ساله هستم تا حالا یک زن نگرفتیم. زن سوم دعوا داری. خب توکل به خدا دیگه، آدم کوشش کنه خواستان گفت. خب خوش شدم واقعا که آمدم در پیشتان. البته حنفی صاحب گفت میریم یک دیدارشان هم میکنیم. خوش باشین. کمره تلویزیون آریانا در خدمتت است. پیامی داشته باشی به وطندارا، تبریکی داشته باشی. مهربانی. بس همین قربان ما تمام وطندارای ما، تمام مسلمانای جهان مبارکی میگم، خصوصا به مردم افغانستان. خداوند متعال امید خوشی سپری کنه و تمام عباداتش، قربانی‌هایش برای خدا قبول و مقبول کنه. آمین. بخیر باشی. خب وطندارای عزیز،
حنفی صاحب بسیار زیاد تشکر از خودت. به عنوان آخرین پیام از خودت یک چیز می داشته باشیم به وطندارا، به کسایی که سمت پغمان میاین گاهی وقتا تفریح و چکر مشکلی برشان پیش میاد، کدام گپی پیام در خدمتتان است میتونین بگین در این تحقیق؟ بس از شما بسیار زیاد تشکر که آمدین که ما تکلیف را دیدین ایرای خامه در کوچا و وقتی را ضایع کردین. و مهمانای عزیز، مسئولین تلویزیون ها باشه، خبرنگارای رادیو باشه، هر وقت میتونن در ولسوالی پغمان تشریف بیاورن، ما در خدمتشان هستیم. و به تمام مردم خود از خداوند کریم تمنا داریم، دعا میکنیم که خداوند کریم دیگه در ملک ما امن و امان قائم بکنه. آمین. باز در این وطن خدا فتنه جنگ و گډوډي و فساد د وطن ما نه بیاره. دائمی یک حکومت شرعی و با امن در وطن ما خداوند کریم قائم و دائم داشته باشه. بخیر باشین. بسیار زیاد تشکر. سلامت باشین. شما هم زیاد تشکر. از شما هم تشکر. شما هم تشکر که تا این تکلیف هدایت کشید. الله گفتن نامتان نه؟ بله. مولا صاحب تشکر از شما هم. ما همینجا آمدیم شفتالو از بس که زیاد خوش اومد زیاد خوردیم، منتها بعد از اینکه خدافظی بکنه بینمین مکمل میخورم دیگه. نوش جان کو دیگه هم میاریم برای تا مشکل نیست. نگوین باز میمونه چون سفید هستیم بگوی وقتا. خب چیز مشکل نیست. از درختای خود از دیگه. اوه خلاص دیگه. از امیال شروع است. خب نورشان بدیم پخیرای ولزتی. بخیر باشین بیننده عزیز. تشکر از همتون که بیننده بودین. ممنون از همه شما خوبایی که البته در برنامه ها کامنت های بسیار خوب و زیبا میمونین. هر کامنت شمایی که در برنامه میمونین نظریات نیکتان بر ما قابل قدر هست. ما کوشش میکنیم به وجه احسن برنامه های جالب و خوبتر تقدیمتان بکنیم. البته عید همه‌تان قبول و مقبول باشه. کسایی که قربانی کرده قبول درگاه حق باشه و کسایی که امسال نکردن یا توان از این نداشتن که قربانی بکنن، دفعه بعد که بخیر اگر قربانی کردین در موزیرک کامنت هم باز حتما نوشته کنین، منو دعوت بکنین، من میایم بخیر در قربانی شریک میشم. اینجا مال منتظر عزیزم که بخیر گفتن جگر میاره، گوسفند حلال کردن بیادر رو تو آماده کردن دیگه، منتظر جگر هستم. به خاطر چی من پیش از پیش خداحافظی میکنم؟ به خاطر که اگر من خداحافظی نکنم باز مشورا 4 تا نفر زیاد هستن، یک لقمه برام نمیرسه. اما به خاطر پیش از پیش خداحافظی میکنم. خوش آرام باشین. عیدتان مبارک. خدا نگهدار.